بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اقبال محسن لٹن بنیر. محنت په دومره خاموشۍ سره کوه چې ستا کامیابی شور را جوړ کی. دوست او مرغۍ دواړه آزاد پرېږده، که واپس رالو نو ستا، او که واپس رانغی نو ستا هډوونه. د غصې په وخت کې لږه خاموشي اختیارول د ډیرو لوی مصیبتونو نه بهتره ده. که د دشمنۍ په ځای دوستانه او تعلق ستا کمزوري وي، نو ته د دنیا یو طاقتور انسان یې. که څوک ستا زړه خپه کول غواړي، تا ناراضه کول غواړي، نو ته په دې باندې مه خپه کیږه، ځکه چې د قدرت قانون دی چې په کومه ونه کې میوې وي نو هم په هغه ونه باندې ګزارونه د ګټو ډیر کیږي. زړونه په تورو او په سختو خبرو نه، بلکې په علم او په رڼا باندې فتحه کیږي. اکثر ویل کیږي چې فلانکی ډیر ښه سړی و. دا هغه لفظونه دي چې کله انسان د دې دنیا نه رخصت شي، خدا را د ژوندو خلکو قدر وکړي، د مړو دپاره دعاګانې وکړي. په ګناه باندې ندامت ګناه ختموي، خو په نیکۍ باندې غرور نیکی تباه کوي.